ټاګور پرون مونږ په پی سپیشل کې خبرې وکړې او سم مشکل خو نه و درته. دلته یو دوه خبرې دي چې هغه لږ اکسترا دي، مطلب د ورډ په نسبت باندې دلته دوه خبرې څه کړې اضافه کړې. لکه د مثال دا ځان سره یاد وساتئ چې هر کله ګوره ورډ کې خو مونږ سره دا یو فارمولا وه چې په یو ځل باندې به ما لیکنه کوله، نو مونږ سره یو فارمول و چې مساوي آر اے این ډی بریکټ سٹارټ بریکټ کلوز انټر به مې کړو، مونږ ته به یو څلور یا پنځه پیراګراف سره راکړه لیکنه راکړه، او چې د دې بریکټ قوسونو په منځ کې به مونږ ورته کم لمټ ورته ورکړ 100 یا فار ایگزامپل 150 یا 10 یا 20، نو په هماغه اندازه به پیراګراف سره کوو. ایکسل کې داسې نه ده، ایکسل کې به په یو ځل باندې لیکنه څنګه کوئ، یعنی یو ټیبل جوړول ایگزامپل ورکوئ یا تاسو خپل یو پریکټیکل ایگزامپل کوئ، نو داسې خو داسې کوئ چې تاسو به روزانه بلته راځئ نیم به لیکئ بیا پوسټ سیلری او کمیشن داسې یو ټیبل، دا خو ډېر ټایم نیسي که نه. نو یو ځل باندې لیکنه کوئ، انتخاب به وکئ، انتخاب نه پس به راشئ یو لیکنه به وکئ چې هر څه لیکنه، او د دې نه پس به کنټرول ونیسئ یو څه ورته ووهئ انټر، په یو ځل باندې به تاسو څه وکئ زیاته لیکنه په ایکسل کې ښه دې طریقې سره کېږي. صحیح شو؟ یا فار ایگزامپل ګورو دلته راغلم او دلته مې څه وکړه لیکنه وکړه، دا آپشن ښه وروسته هم را روان دي، زه غواړم چې دا دیزي نه دیزي پورې ډاون داسې راشي، نو انتخاب به وکړئ کنټرول به ونیسئ ډي به ووهئ، نو دې سره هم تاسو کولی شئ چې دا راوړئ. یا فار ایگزامپل ګورو ته مې ولیکل روخان، او دا روخان غواړم دې خوا ریپیټ راولم تکرار. روخان سل به انتخاب کوي، دغه چې کومه نقطه ده ګورئ دیزي کې ده، او دې باندې چې کله دا پلس نشان راغی ګوره، یو موږ سره دا پلس دی، یو چې کله په دې نقطه باندې تاسو ودرېږئ دا پلس نشان تور شي، دا بلته کلیک ونیسئ، که ښي طرف ته وړل غواړئ نو داسې به رایټ طرف ته موو کوئ، او که غواړئ چې دا باټم ته راوړئ نو باټم به موو کوئ، که غواړئ چې ټاپ ویوسئ نو ټاپ ته به، او که غواړئ چې لفټ طرف ته یوسئ نو داسې به څه وکئ لفټ طرف ته به داسې موو کوئ، نو د دې به کاپیانې تاسو وباسي. څه به وباسي؟ کاپیانې. پوه شئ دې باندې کنټرول اے سره مې سلیکشن وکړو، ډیلیټ سره مې څه وکړو ډیلیټ. هماغه یو کاپي د ګوره موږ سره د دې ټیبل یو کاپي اخلم، نو سمپل دې باندې به کلیک وکړم چیرته وړل غواړي شیټ نمبر 2 ته، او دلته راځم ورته دا ماته څه وکړه پیسټ. نو ګوره د دې کاپي واخیست ولته پیسټ، یو عمدغه هغه دی فار ایگزامپل ټیبل سلیکشن مې وکړو کاپي که خو په کوم شکل کې د پکچر په شکل کې، نو ګوره اوس که تاسو راځي دلته او په دې کې په دلته کلیک کوئ او ته دا ماته پیسټ کنه، ګوره د دې او د دې ترمنځ فرق شته کنه، دا مونږ سره ګوره سی اف ایکس خو دا پکچر دی، کولی شي د دې روټیشن وکړي پوه شي په دې باندې، کولی شي د دې سایز فار ایگزامپل زیات کړي یا کم کړي، کولی شي دې ته ګوره د پکچر خپله پراپرټي راځي ورډ کې به تاسو ویلي کنه، دې ته فار ایگزامپل فریم ورته ورکوئ داسې شکل کې کم ډیزاین کې تاسو راوصل غواړي کولی شي داسې وکړي. نو اوس وګوره په ایکسل کې که چېرې ته داسې یو ټیبل جوړې لیکل لیکي نو دا څومره مشکل، نو ټیبل کې د دې یو کاپي واخلئ نو په داسې فارمیټ کې ولیکئ دا به تاسو سره، نو ګوره دا مطلب نور هم موږ سره اټریکټیو شو، ښه ښکاري، خیال مو دی که نه ورته. نو دا موږ سره شی شو دا د کاپي ایز ا پکچر مثال. دویم فارمیټ پینټر دا تاسو ورډ کې هم ویلی ده، د یو ډیزاین کاپي اخیستل او په بل ځای باندې پیسټ کول، لکه فار ایگزامپل یو ټایټل یا یو عنوان مې دلته ولیکو، لکه دلته زه راغلم او دا مرج اوس درته وایم ښه فعل حال دلسې یاد، تاسو دلته ورته ولیکل چې روخان کمپیوټر سنټر، کمپیوټر سنټر دا تاسو انتخاب کو او دا لیکل مو په سنټر کې راوست، د دې سایز مو فار ایگزامپل دومره راوست، او دې ته مو داسې یو فارمیټ ورکوم فار ایگزامپل دلته راځم او د دې کلر مو داسې واخلو، اوس دلته ته یو بل عنوان لیکې، د مثال په طور دلته یو عنوان لیکم او هغه دی فار ایگزامپل ام اس ایکسل یا داسې به ورته ولیکو ډی آی ټی سټوډنټس لیست. زه غواړم چې دا ډیزاین دې ته هم ورکم، نو زه خو داسې نشم کولی چې ګوره دا به زه ټول یو ځل داسې انتخابومه، بیا به راځم مرجنګ به کوم، بیا به دې ته سایز ورکوم، بیا به دې ته کلر ورکوم، بیا به د دې فنټ ټایپ چې، نو دا څونه مشکل شو. سمپل دلته به کلیک وکئ او را به شي فارمیټ پینټر باندې به کلیک وکړو، ګور د دې کاپي د دې روخان کمپیوټر سینټر کاپی نه ده اخیستې ښه، د دې ډیزاین کاپي واخیستله کم یو باندې، او ته هم په دې باندې راته اپلای کړه، ګوره اسانۍ سره څه وکړه ته هغه ډیزاین
دیتا هم سو کو درتا اپلای کو ولی او سیلتا ولی او تنو بیا چکل تاسو مور دین ون ٹائم دا اپلای کول غواړي پری فارورڈ پرنٹر باندې باندې ڈبل کلک وکي کم دیتا دلتا را تا اپلای کا دلتا را تا اپلای کا دلتا اوس چې ته هر ځای کې ودا لیکنه کې دلته زرا زما دیتا بجی چک به بیت لری کې دلته ځلی کنه کوم نو ګوره په کوم فارمیٹ کې لیکل کیږي هغه فارمیٹ کې لیکل کیږي کنه نو مور دین ون ٹائم د پارا په فارمیٹ پرنٹر باندې څه کوي ڈبل کلک کوي ورسې دې باندې دلته یو څو سمپل خبرې دي او دا ټول ایم ایس ورډ پورې تعلق ساتي ویلی دي تاسو صحیح شو لکه ګوره یو لیکنه مې وکړله دلته مې ولیکل روخان کنټرول انټر دې لیکلو ته زه غواړم چې د دې دا فنډس ټایپ چینج کړو دا ورډ کې تاسو ویلي دي کنه نو دا فنډس دې نه چینج کولی شئ سایز غواړي دې ته چینج کړئ داسې خدا خو 72 پورې راغی که چیرې تاسو غواړئ چې مور دین 72 راشي نو دوه طریقې دي یو خو دلته به کلیک وکړئ او دلته به یو ویډیو تاسو په خپله ورته ټایپ کړئ دې طریقې سره او یو دا دي ګورئ سټیپ وایز که غواړي چې خاص سوري دا دلته نه کیږي ښه په دې ځای کې دا نه کیږي دا ورډ کې کیږي خو د دې یوازینۍ طریقه ده چې دلته به ورته ودرېږئ او هغه فکس ویډیو به ورته ټایپ کوئ بیا د دې سایز څه کیږي تاسو سره اضافه کیږي پوه شئ بلې باندې دې سره د دې فنډ سایز څه کولی شي کمولی شي او دا ګوره چې 72 پورې راشي 72 نه نور نه خوانه ځي دا نو سټیپ وایز کموي درته او سټیپ وایز درته اضافه کوي بولډ باندې خو پوهېږي که نه یو ټیکسټ تاسو غواړي چې هغې ته بولډ افیکټ ورکوي نو دا ایټالیک مانا داسې ایټالیک افیکټ دی او بیرته کلیک سره بیرته دا ختمېږي انډرلاین سره به داسې یو لاین ورته ورکوي یا فار ایگزامپل ډبل انډرلاین دوه لاینونه به ورته ورکوي صحیح شو که نه او دا موږ سره ګوره د دې دا فنډ به زه لږ وړوکی کوم زه غواړم چې دې ته څه ورکوم د تا غواړم چې دې ته بارډر ورکړم نو ګورې دا د دې تاسو پرنټ باسي چې کله پرنټ باسي ګوره دا بارډر په پرنټر کې نه راځي پرنټ کې ګورې کنټرول به ونیسي F2 به ووهي یعنی پرنټ پریویو ته ګوره راځي دلته نه دي راغلي که نه زه غواړم چې دغه چې کوم ټیبل دی دې سره شاوخوا بارډر هم راشي نو دا به انتخاب کوي انتخاب نه پس به راشي دلته به ګوره مختلف بارډرز دي آؤټ سایډ بارډر ورته ورکوي یا فار ایگزامپل آؤټ سایډ بارډر خو تھن آل بارډر ورته ټاپ ته بارډر ورکوي باټم ته نو تاسو به سچویشن ته ګورئ که دلته فار ایگزامپل دا موږ سره یو ټایټل ولري لکه ګوره دلته غواړم چې دلته د دې یو ټایټل راولم لکه دې ځي نه دې ځي پورې دا مې مرچ کو او دلته زه لیکم روخان ووکیشنل انسټیټیوټ صحیح شو دا مې سلیکټ کو اوس زه غواړم چې دې روخان لاندې داسې آؤټ د بارډر نه ورکوم د دې لاندې یو بارډر راولم نو بیا به دلته راشي انډرلاین داسې یو بارډر ورته واخلي باټم بارډر او د دې غواړم چې هر یو سیل ته بارډر ورکوم نو دلته به راشي څه به ورته واخلي آل بارډر به ورته واخلي یعنې دا بارډر به ورته سلیکټ کړي اوس وګورئ کنټرول F2 ووهئ نو ګوره دلته به روخان لاندې داسې یو لاین راشي او دا هغه ټیبل د چکم بارډر تاسو ورکو دا هغه یو بارډر دی موږ سره صحیح ده د دې بارډر کلر وغیرہ دا چینج کول غواړي نو دلته راشي اول نو د ګوره سو کوي فار ایگزامپل کلر ورته چینج کی زور دم په دې کلر کې بارډر وي د دې دی فار ایگزامپل لاین سټایل کوم سی وي د لاین سټایل دی فار ایگزامپل دا سی وي او دلته راځم فار ایگزامپل کلر هو شو کنه لاین سټایل هم هو شو او بل فار ایگزامپل د دې ویټ څنګه نه ور کړی مور بارډرز ته شرا شو بیل دا خبر شته یعنی فار ایگزامپل څومره ویټ ورته کوموالی او زه خیر ما دا ډیزاین ورته واغستو او دلته مې څه وکړو کلر هم د دې ورته څه واغستو ریډ واغستو اوس ګورې دی که چیرې دا آپشن مې انتخاب کړی ډرا بارډر نو تاسو کولی شئ د پین په ترو باندې څه وکړئ یو سیلز ته څه ورکوئ بارډر ورته ورکوئ صحیح شو او که زه ویم چې نه تر څو به زه پین ته داسې به مې نیولې او زه به بارډر ورته ورکوم صحیح شو دغه پین نه به څه وکړي یعنې دا به انچیک کوي څه به کوي انچیک دا به ورته داسې انتخاب کوي او را به شي په دې چې ګوره سیټنګ خو تاسو ورته وکړو که نه کلر بارډر وغیره سیټنګ دې وکړو بس راشه آل بارډر باندې کلیک وکړه هماغه بارډر به واخلي چې کوم سیټنګ تا ورته کړی سیم ټو سیم هماغه بارډر به واخلي دغه بارډر دې ځینې ختمول غواړي نو یا خو دلته راشي څه ورته واخلي نو بارډر دې سره هم ختمیږي یا دا اریزر بارډر باندې کلیک وکړئ نو چې کوم ځای کې تاسو غواړئ دا بارډر ختم کړئ دې نه کولی شي چې دا څه وکړئ اریز کړئ
پښه په دې باندې نو دا آپشن خیر روسته هم را روان دي سه شو یا بلکې دا تاسو ورډ کې ویلې هم دي نو ضرورت د دې نشته چې موږ دا سو وکړو اوس وګورم موږ دلته اریزر انتخاب ده زه څنګه کولای شم دا اریزر بیرته ختم کړم نو را به شي بلته په دې باندې کلیک وکړو اریزر بیرته سو وکړو درته ختم کړو سه شو یعنی کله چې یو آیټم یو آپشن تاسو انتخاب کړی وي بیرته غواړي هغه غیر انتخاب کړي نو بیرته راځي په همدې آپشن باندې به څه کوئ کلیک کوئ او دا شان ګوره زورت هم چې دا بارډر مینه خوخیږي دې ته سیټینګ خدا کړی را کنه حضرت هم ګوره باټم ډبل بارډر یو ورته ورکنه دوه بارډر بدل تر ترا ولی سې شو کنه یا فار ایگزامپل زورت هم چې ما تاسو کا ټاپ اینڈ باټم ورته نو ګوره ټاپ اینڈ باټم ورته بارډر ورکی نو دا مختلف سټایلز دي چې کوم چې تاسو ته خخ کاری هغه ورته انتخاب کړئ او اپلای کړئ سې دا او بل دا دوی شیډینګ یعنی زه غواړم چې دا روخان انسټیټیوټ د دې ګوره دا شاته چې کوم کلر دا موږ سره وایډ دا کنه زه غواړم چې دې ته یو بل کلر ورکم نو دلته به راشي اصل کې سلخ یعنی د یو سل ته زه څنګه کلر ورکم څه شو نو تاسو به دا سل انتخاب کړئ او دلته مختلف کلر دي داسې کلر ورته ورکوئ داسې ډفرنټ ټایپس آف کلر دي چې کوم کلر تاسو ښه ښکاري د جناب په دې کلرونو کې کوم کلر نه خوښیږي مور کلرس ته راشي په سټنډرډ کې هم سره مختلف کلرز دي او په کسټم کې ته په خپل یو کلر کریئیټ کولی شي صرف دغه پلس نشان اخوا دې خواړه یا دا راځه دې خوا دې خواړه نو ګور د خپل کلر کریئیټ کوي کنه بس اوکے کدا کلر بدی تو سو شي که واړه چې دی فنس یعنی د لیکلو ته کلر ورکې نو بیا به دی اته راځي نو دې سره تاسو کولای شي چې کوم لیکنه دلته تاسو راوسته ده دی لیکلو ته څور کولای شي کلر ورته ورکا ولای شي سه شو بیا په دې فنس کې دنه نه ګور دلته خپل د خبري ورکړي او مغه خبرې د فنس د ډیزاین چینج کوي نو ګور دلته مختلف ډیزاین دی ګور دلته تاسو ښکاری ښه دا ورته واخلا دا ګور داسې ډیزاین داسې چې کوم ډیزاین تاسو ښه ښکاری نو دې نه صرف څه کوئ چینج کوئ ورته ګوره نور چې زما دا ډیزاین خوښ شو دا یوې دا بیا دا کومه سي بولډ ان اټالیک سر بولډ راواله اټالیک راواله ریګولر راواله کومه سي راوصل غواړي نور دې ټایټل دین دا باید بولډ شي سایز ورته سمره ورکول غواړي دې ته کلر کومه سي ورکول غواړي دا کلرز دې موږ سره سي شو او انډرلاین سټایل سنگل ډبل انډرلاین دې وسې شو او سټرایک ثرو معنا په منس کې لاین راواله او سوپر سکرپټ دا لیکل دی بره راشي سبسکرایب دا لیکل لسو کې لانې د دې ایگزامپل ما تاسو ورډ کې درکړې وکنه صحیح شو سوپر سکرایب او سبسکرایب هغه ایگزامپل او کنو فارمټ دی واغسو چې راسمه ډیزاین تا ور کړې دا به بیرته ټول څو کې لګو اوس دا ډیزاین واغسو دا ډیزاین به بیرته څنګه ختمه وای نو دلته به راشي تاسو هم دې فنډز ته په فنډز کې په نارمل باندې چې کولای اوکې کنه ګور چې سمه ډیزاین تاسو ورته ور کړې وغه سو کو بیرته ختم کوله باندې یو صحیح شو بیا موږ سره الائنمنټس دي ګوره په ایکسل کې موږ سره دوه قسمه ورډ کې موږ سره یو قسم الائنمنټ لکه ګوره یا به رائټ کې یا به سنټر کې او یا به څه کې لیفت کې خو په ایکسل کې داسې نه دي تاسو هم هاریزنټل څه کولای شئ هاریزنټل دسی داسې الائنمنټ هم کولای شئ او ورټیکل الائنمنټ هم کولای شئ په هاریزنټل کې الائنمنټ دا خو ورډ کې تاسو ویلي یا به دا ټیکس موږ سره په لیفت کې وي یا به په سنټر کې وي او یا به څه کې موږ سره رائټ طرف کې وي خو ورټیکل څنګه دا ورټیکل معنا دا لیکل په ټاپ کې یا فار ایگزامپل په میډل او یا په باټم کې راته راولل کمزږي نو دې لپاره ښه ایگزامپل دلته کېدلی شي چې کله تاسو دا سل ټول سلیکټ کړئ یو سلور پنځه یا لس شل سل سلیکټ کړئ مرج معنا یو ځای کړئ تا ګوره اوس دا یو سل دې نه سو ګذرتا یو سل درته نه جوړ دلته تاسو ګور یو لیکنه وکړه روخان د دې لیکلو سایز ما سو کو زیات دا اوس وګوره که هاریزنټل دې ته سوچ وکم هاریزنټل دا موږ سره په سنټر کې راګوره نه په لیفت کې را او نه په رائټ کې پسه کې را سنټ او که ورټیکل دې ته زه سوچ وکم نو ورټیکل دا موږ سره باټم کې داخل کې نه په میډل کې را او نه په ټاپ کې نو دلته ګوره هاریزنټل سیټ که غواړي چې دا په لیفت کې راشي نو دا ورته واخلي غواړي که په سنټر کې راشي دا او که غواړي چې په خي طرف کې راشي سب ورته واخلي دا که غواړي چې دا په باټم کې وي دا آپشن سنټر کې راوصل غواړي دا او که په ټاپ کې راوصل غواړي دا نو سچویشنز ته وګورئ سې شو زه ان دوار خوانې په سنټر کې نو دلته به باټ سنټر واخلې دلته به زه واخلې ورته سنټر به ورته والي بیا غواړم د دې ټیکست د دې روټیشن وکم په دې سل کې سو کم دا ټیکست روټیټ کم تاو کم نو دلته موږ سره مختلف آپشن دي کدا یو توغ سره د سی روټیټ کیږي صحیح ده فار ایگزامپل دا یو توغ سره د سی روټیټ کیږي یا فار ایگزامپل ورته چې د سی راته والا یا د سی راته والا دا آپشن ډیر زیات استعمالیږي ډیر زیات یعنی کله چې تاسو ته دا ګوره دا جدول جوړ کما
دیزی کی گورا مونگ دا ریڈیو زیاد استعمال کرے خواہ کنٹرول او ترازم او دلتا بلان بی بی دا جدولو گوری خواہ او دا دلیر شوی کنٹرول او دا دا وګورئ ښه دا جدول چې کوم مونږ جوړ کړی دی صحیح شو دلته وګورئ ډېر زیات مونږ ته دا د الاینمنټ ګوره مونږ دلته دا ډېر زیات د دې استعمال مونږ کړی صحیح شو که نه دا اوس کوم جدول دی دا مونږ سره څه شی دی هغه د امتحانونو نمبر یې وغیره چې پکې رسې ګوره نو دلته به دغه الاینمنټ تاسو ته ډېر زیات په کارېږي پوه شئ اوس دا لیکنه ما څنګه راوستې دا مې د دې الاینمنټ په تر باندې راوستې ده فار اگزامپل دلته تاسو یو نیم لیکئ شماره ورته ورکوئ نوم لیکئ فار اگزامپل څه شی لیکم دلته لیکم چې اسماعیل صحیح شو انټر مې کوم نو ګوره خپله دا لیکل څه وشو داسې راغله ځکه ګوره دلته ما د دې الاینمنټ څه شی اخیستی دا یو مور ته اخیستی که چیرې د دې الاینمنټ داسې راوستل غواړي نو داسې به راځي که فار اگزامپل دا مورته داسې واخیستو نو په دې شکل کې به راځي کوم هسې ډیزاین کې تاسو راوستل غواړئ نو دا دغه ځایونو کې په کار راځي مونږ تاسو پوه شئ په دې باندې نو یادوی به دا ښه بل په دې کې مونږ سره شی ده اینډډ اوس د مثال په طور د دې الاینمنټ مې بیرته ختم کړ خپل نورمل حالت ته مې راوستو داسې صحیح شو دلته به راشي په څه باندې ګوره دې سره دغه سپیس د دې کمولی شي لکه دا مې لفټ طرف ته راوستو دلته ورته سپیس ورکولی شي ورډ کې دا خبرې تاسو ویلې که نه ټیکسټ ته اینډډ ورکول دې سره دا اینډډ تاسو څه کولی شئ بیرته کمولی شئ صحیح شو او بیا دا ګوره مونږ سره دی پښتو او انګلیسي لیکنې دپاره کله چې تاسو په ایکسل کې پښتو لیکنه کوئ نو ډایرکشن باید ستاسو شی وي رایټ ټو لیفټ وي ځکه پښتو لیکنه کم طرف نه کیږي لخی نه چپ طرف ته او چې کله انګلیسي لیکنه کوي نو چپ طرف نه نو کله ګوره زه دلته راځم انګلیسي لیکل د پښتو لیکلو د دې اگزامپل درته درکوم دا مې ختم کړو دلته راغلم رایټ مې ورته واخیستو او دلته مې ګوره څه واخیستو ګوره لفټ ټو رایټ مې اخیستی ګوره لیکل زه څه کوم پښتو کوم خو ډایرکشن ما څه واخیستو لفټ یعنی د انګلیسي ډایرکشن مې ورته واخیستو ګوره د دې اوس هغه خامي درته ښیي دلته زه راغلم زه لیکم واځه دا نوم مې ولیکو که نه صحیح شو اوس تاسو څنګه سپیس وهئ ګوره زه سپیس وام باید دا سپیس کم طرف ته راشي دې طرف ته کنه دا دې خوا ته ځي یا ګوره دا چې کله تاسو انتخاب کوئ نو انتخاب کې به تاسو ګوره چې ګډوډېږي انتخاب به صحیح نه کیږي خیال دې کنه ورته زه ګوره ما دې طرف نه انتخاب وکړو را خوا ته ځي دا څه وجه ده دا د دې ډایرکشن تاسو ډایرکشن صحیح نه راغیستی دلته راشي او چې کله تاسو ګوره د دې ډایرکشن داسې ورته واخیست اوس وګورئ ورته زه چې کله سپیس وام کم طرف ته ځي همداسې ځي کنه چې کله تاسو ګوره د دې سلیکشن کوي څونه اسانۍ سره ګوره سلیکشن کیږي نو دا دې مقصد دپاره استعمالیږي نو که چېرې انګلیسي لیکنه وه نو تاسو بس ورته واخلئ لفټ رایټ که پښتو وه رایټ خو کانټیکس موږ اخیستی وي کانټیکس نو دا خپله ځان برابروي هغه انوایرمنټ ته ماحول ته ځان یعنی که انګلیسي وه نو خپله ځان برابروي انګلیسي ته او که چېرې پښتو مو ورته واخیستو خپله ځان برابروي څه ته پښتو ته نو ښه آپشن پکې موږ سره شی ده کانټیکس آپشن دی پوه شئ په دې باندې مرج باندې خو پوه شئ که نه مرج مانا یو ځای کول خو په دې کې یو څو خبرې دي دې مرج یو نوی شیټ مې واخیستو دې ځینې مې ویځي پورې ګوره دا سیل دی مرج ان سینټر څه مانا لیکل دا سیلز مرج کړه خو لیکل به په دې کې څه کېږي په سینټر کې به کېږي ګوره لیکل په څه کې وشو سینټر کې کېږي که نه داسې اوس بیا دلته راځم دا مې سلیکشن وکړم بیا ورته واخیستم ګوره مرج اکراس څه کار کوي مرج اکراس مې چې واخیستو دا یو یو رو به مخامخ داسې درته اکراس کړي داسې یعنی ګوره دا ټول درته مرج نه کړه دا یو روی درته اکراس کړه دغه اکراس یې مرج کړه داسې مخام او که چیرې مې فار اگزامپل دلته راغلم دا دریم نمبر ورته واخیستو مرج سیل مرج یې وکړو خو لیکل کم طرف نه کیږي مونږ سره لیکل مونږ سره چپ طرف کې کیږي سینټر کې نه کیږي او بیرته دا غواړي ان مرج کوي نو یا راشي دلته چک ایست د دې باندې چک ولګوي یا دلته راشي په ان مرج باندې کلیک وکړي دا به څه وشي در سره او راغلی صحیح شو نو دی ځینه تاسو کولی شئ دا بیرته څه وکئ ان مرچ کوي سبا به انشاءالله موږ څه کې نمبرس کې کار وکړو او د دې چې کوم دا پراپرټیز موږ دلته پرېښودې یعنی دا او دا تقریبا یو خبرې دی خو دی دلته څه کې راوسی دي په پراپرټیز کې تاسو سره اوسی بس دا دومره دا خو به یاد وي که نه ستا یاد دی ځکه تا وایي چې ما یو ځل